1 2 3 4 5 6. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, students موږ به ډسکس کوو کاربوهایډریټ چې کاربوهایډریټ ته وایي په ډیټیل سره به ډسکس کوو. نو واټ از کاربوهایډریټ؟ کاربوهایډریټ چې کوم دی سټوډنټس دا هغه بایولوژیکل میکرو مالیکول دی چې دا موږ ته مینلی څه راکوي؟ انرژي راکوي. بایولوژیکل مالیکول دي لکه پروټین شو، کاربوهایډریټ، لیپیډ، نیوکلیک اسید او چې کوم واټر دی. د هر کمپاوند ځان نه کارونه دي، خو لیکن د کاربوهایډریټ مین فنکشن څه دی؟ منګه باډي ته انرژي راکول د ریسپایریشن په دوران کې. کاربوهایډریټ چې کوم دی ډیر کارونه کوي، خو لیکن مین فنکشن چې کوم دی د کاربوهایډریټ څه دی؟ انرژي راکول. نو واټ از کاربوهایډریټ سټوډنټس؟ 1 2 3 ما درې کنسپټه ذکر کړي دي. دا دوه کنسپټه چې کوم دی کمپلیټلی اکسپټیبل نه دي، خو لیکن دا کنسپټ چې کوم دی کمپلیټلی اکسپټیبل دی. نو واټ از کاربوهایډریټ؟ تاسو د ورلد سټډي ته ګورئ چې د کاربو معنا ده کاربو مین کاربن اینڈ هایډریټ مین واټر. سټوډنټس دا د کاربوهایډریټ جنرال فارموله ده CH2O، لکه څنګه C6H12O6 چې کوم چې دو چکه بارا او چې کوم چې نو CH2O. this is the empirical formula. د ټول کاربوهایډریټ لپاره د ټول مانوسیکراید لپاره دا فارموله ده. د اولیګوسیکراید او د پولسیکراید چې کوم دی هغه کمپلیکس سټرکچر دی، نو هغه لپاره فارموله کمپلیکیټډ ده، لیکن د مانو لپاره دا فارموله ده. ها سټوډنټس دا ډیفینیشن موږ ته داسې وایي چې کله منګه واټر ته کاربن ډای اکساید اډ کو نو دې ته ویل کېږي کاربوهایډریټ. دا ډیفینیشن دی د کوم ځای نه راخیستی دی؟ دا ډیفینیشن دا به موږ وایو په بایو انرژیټک کې چې دا د دې کنسپټ څه دی. دلته کې تاسو وګورئ سټوډنټس چې د فوټوسنتھسس بارا H2O پلس 6CO2 او رايوځای شي څه جوړ کی C6H12O6 plus 6O2 plus 6H2O. پہلا با سټوډنټس داسې کنسپټ و چې کاربن ډای اکساید موږ ته پته ده چې کاربن ډای اکساید او واټر رايوځای کیږي او څه جوړوي؟ ګلوکوز جوړوي. دا ګلوکوز دی، دا خو موږ ته پته ده. پہلا به دا کنسپټ و چې دا کاربن ډای اکساید څه وشي؟ دا چې کوم دی کاربن ته او پلس اکسیجن ته بروک ډاون شي او دا اکسیجن چې کوم دی بیا ریلیز شي. او بیا یې داسې خبر کړې وه چې دا کاربن ډای اکساید دا کاربن او واټر به رايوځای کېږي او څه به جوړوي؟ CH2O. څنګه چې دا دی نو دا خبره غلطه ده. لکه هایډریټ اف کاربن، هایډریټ اوبو ته وایي کاربن چې کوم دی واټر ته څه اډ کړه نو کاربوهایډریټ به راکوي. دا خبره غلطه ده. لیکن ماډرن کنسپټ چې کوم دی هغه داسې دی چې کله فوټوسنتھسس کیږي نو واټر به چې کوم دی څه کیږي؟ هایډروجن ته پلس اکسیجن ته بروک ډاون شي. بیا به دغه هایډروجن د چا سره یوځای شي؟ د کاربن ډای اکساید سره یوځای شي. چې د کاربن ډای اکساید سره یوځای شي نو څه به جوړ کړي؟ CH2O. نو څه به وکړي؟ او دا دوه اکسیجن دي نو یو پلس اکسیجن یو اکسیجن به څه زیاتی پیدا شي. نو this is the carbohydrate. نو this is not the concept just like the addition of water, the addition of carbohydrate to water, hydrate of carbon. This is not the actual photosynthesis. So this is not the actual definition, not the actual concept. اوس راځو دې definition ته چې carbohydrate are organic compound which contain carbon, hydrogen and oxygen. دا خو موږ ته پته ده چې په دې کې به کاربن وي، هایډروجن به اکسیجن به او ورسره نور کمپاوند به هم ورسوي په سلفر شو، فاسفورس. دا به په ریرلی کنډیشن کې په لږ مقدار کې نیګلیجبل. بیا یې بله خبره کړې ده also which have 2:1 of hydrogen and oxygen as water. دې کې بله دا خبره کړې ده
چې کاربوهایډریټ کې به پروټین دغه کاربني، هایدروجني او اکسیجني. او بلې دا خبره کلی چې په دې کې د هایدروجن او د اکسیجن چې کوم ریشو ده هغه به 2:1 just like water is water د واټر په شانته کې. که دلته کې تاسو وګورئ C6H12O6 1 12 2 1 نو هایدروجن او اکسیجن ریشو څه ده 2:1. بالکل منو چې دا به بالکل د دې پرنګ ریشو وي، خو لیکن د ټول کاربوهایډریټ لپاره this is not acceptable. دلته کې تاسو وګورئ ډي اکسي رایبوز دا یو شوګر دی، د پایو کاربن شوګر دی، مانوسیکراید دی چې دا په ډي ان اے کې موجود دی او د دې چې کوم دی ریشو څه ده π/2 ده which is not equal to 2:1. So this is carbohydrate which do not have this ratio. Okay, so this concept is wrong. Okay, acetic acid چې کوم دی تاسو وګورئ C2H4O2 دا کله موږ کټ کو C2H4O2 2:2 2:4 نو د هایدروجن او د اکسیجن سره شوله 2:1. نو دلته کې اسیټیک اسید د دې ریشو 2:1 رااله just like carbohydrate. Lactic acid 2:1 just like carbohydrate, but acetic acid and lactic acid are not carbohydrate. These are not carbohydrate and have the ratio of hydrogen and oxygen just like carbohydrate. Okay, so نو دا کنسپټ چې کوم دی هم لږ فیل شو نه دی، خو دا هم د دې چې کوم دی هم دونه مانګ نشته دی، د دې هم دونه مانګ نه، خو لیکن د ټولو نه اوریجنل کنسپټ اوریجنل ډیفینیشن چې کوم دی هغه ماډرن ډیفینیشن دی چې کاربوهایډریټ څه ته وایي هغه ارګینیک کمپاوند چې په هغه کې څه موجود دي پولی هایدروکسل ګروپ پکې موجود دي په زیات مقدار سره. هایدروکسل ګروپ څه ته وایي او ایچ ګروپ، کوم چې او ایچ ګروپ دی دې ته هایدروکسل ګروپ وایي. دې ته څه وایي هایدروکسل فنکشنل ګروپ وایي. نو پولی مین په زیات مقدار سره هایدروکسی ګروپ او ایچ ګروپ اپ الډیهاید اور کیټون هغه کمپاوند چې په هغه کې به کنسنټریټ پلیز هغه کمپاوند چې په هغه کې به زیاتر مقدار کې څه موجود دي او ایچ ګروپ موجود دي او د دې سره به یا به الډیهاید دي اور کیټون یا به څه شي کیټونی. نو هغه کمپاوند چې په هغه کې به هایدروکسل ګروپ په زیات مقدار سره دي او د دې سره یا به پکې ورسره الډیهاید او یا به کیټون او الډیهاید اټ ا ټایم نشي کېدلی. نو دلته کې تاسو وګورئ دا یو کاربوهایډریټ دی، دا ګلوکوز دی، په دې کې چې کوم دی په ډیر مقدار تاسو وګورئ OH 1 2 3 4 5 پنځه هایدروکسل ګروپ دی. اوکې، او دلته کې دا ګروپ تاسو نه دا ګروپ کوم چې CH اور دا دې ته ویل کېږي الډیهاید ګروپ. دې ته راځو واپس لږ بعد ټایم دې ته راځو. نو یا به پکې الډیهاید ګروپ وي او یا به پکې کیټون ګروپ وي. الډیهاید او کیټون اټ ا ټایم نشي کېدلی. نو په ګلوکوز کې به پول هایدروکسي دی، زیاتر پکې هایدروکسل ګروپ دی او ورسره الډیهاید ګروپ دی. ګلیکټوز کې چې کوم دی او ایچ ګروپ دی او الډیهاید ګروپ دی. دلته کې په فرکټوز کې تاسو وګورئ او ایچ ګروپونه دي او کیټون ګروپ دی. نو this is the carbohydrate. نو هر کاربوهایډریټ کې به په زیاتر مقدار سره څه موجود دي پولی هایدروکسل، پولی من زیاده زیاتر به پکې هایدروکسل ګروپ موجود دي او ورسره یا به پکې الډیهاید ګروپ یا به پکې کیټون ګروپ اټ ا ټایم دواړه نشي کېدلی. تاسو دلته کې وګورئ الډیهاید ګروپ شته خو بل ګروپ نشته دی. اوکې، نو this is the main concept, main definition, actual definition of carbohydrate. Students, it's mean carbohydrate contain two types of functional group. carbohydrate کې دوه قسمه functional group دي. د MCQs لپاره هر پوینټ د MCQs دی. دوه قسمه functional group دي. په قسم خبره کوم یا به کوم دی OH group دی او الډیهاید دی، OH دی الډیهاید دی، OH دی کیټون دی. نو د څو قسمه شو؟ دوه قسمه شو. او څونه دي نمبر اف OH group؟ ها، ګروپونه پکې دوه قسمه دي خو لیکن تعداد پکې د ګروپونو څونه دی، د فنکشنل ګروپو تعداد پکې څونه دی؟
نو د فنکشنل ګروپ ته دا چې کوم دی د 3 نه واخله and so on 3 کېدلی شي او د 3 نه سیوا لسم شي کېدلی شلم شي کېدلی سوم شي کېدلی هزارم شي کېدلی دا نمبر ډیپند نه کوي خو د 3 نه به سیوای هغه ته موږ راځو چې د 3 نه به څنګه سیوای د 3 نه به کم نه وي ښه یوه خبره بله یاد ساتئ چې په دې کې نمبر اف او ایچ ګروپ دا یو دلته کې تاسو وګورئ دا یو کاربوهایډریټ دی ګلوکوز دی په دې کې شپږ کاربن دي نو په دې کې به او ایچ ګروپونه سوی نو او ایچ ګروپونه به چې کوم دی سی د کاربن نه به یو کمی شپږ کاربن دي نو 15 به ګروپونه وي دلته کې تاسو وګورئ number of OH group is equal to number of carbon atom minus 1 نو 1 2 3 4 5 او کاربن 2 دی 6 دي نو انت ماینس کا 15 ګروپونه شو فانچ اوکې او فانچ ځکه چې د دې کاربن سره او ایچ ګروپ نشته دی نو په کاربوهایډریټ کې به کوم دی سټوډنټس د هر یو کاربن سره یو او ایچ ګروپ اٹیچ دی د هر یو کاربن سره یو او ایچ ګروپ اٹیچ دی خو لیکن د یو کاربن پکې دی چې یا به کاربن نمبر 1 یا به کاربن نمبر 2 په هغه کې به او ایچ ګروپ نه اٹیچ ځکه دغه کاربن به د یا د الډیهایډ ایسي دلته کې چې کوم د الډیهایډ فنکشنل ګروپ دی یا به د کیټون فنکشنل ګروپ ایسي دلته کې چې کوم د هم او ایچ او ایچ او ایچ او ایچ او ایچ نو هر یو کاربن ته چې کوم د او ایچ ګروپ به اٹیچي خو یو کاربن ته بني یا به کاربن نمبر 2 کاربن نمبر 2 به په کیټوز شوګر کې کوم چې کیټوز کاربوهایډریټ چې په هغه کې کیټون ګروپ او په کاربن نمبر 2 کې به کاربن نمبر 1 کې به سي الډوز شوګر کوم چې الډیهایډ ګروپ ها students this is the each carbohydrate may contain aldehyde functional group at carbon number 1 aldehyde functional group چې کوم دی په کاربن نمبر 1 these are the aldose sugar because contain aldehyde group دغه aldehyde group دي چې تاسو ښکاري او کیټون ګروپ چې کوم دی دا په کاربن نمبر 2 کې تاسو ګورئ کیټوز شوګر ځکه دا کیټون فنکشنل ګروپ دی پکې this is okay ها یو پیج خو د خیره وشو اوس راځو د پیج نمبر 2 ته چې د کاربوهایډریټ کلاسیفیکیشن ته راځو سټوډنټس د کاربوهایډریټ موږ په مانوسیکرایډ اولیګوسیکرایډ او پولیسیکرایډ کې څه کړی دی تقسیم کړی دی سټوډنټس دا خو موږ ته پته ده چې هر سبسټانس په دنیا کې هر سیس چې کوم دی دا به د یو سپیسیفیک یونټ نه جوړي هغه یونټ به راځي کېږي او یو سپیسیفیک سبسټانس به جوړي لکه تاسو وګورئ اوس دغه رنګې هر میکرو مالیکول چې کوم دی دا د یونټ نه جوړ دی کوم چې نیوکلیک اسید دی دا به د چا نه جوړي د نیوکلیوټاید نه NuCleo نیوکلیوټایډز نیوکلیوټایډز به په لارج نمبر سره یوځای کېږي او نیوکلیک اسید به جوړي پروټین د چا نه جوړ دی امینو اسید لارج نمبر د امینو اسید څو قسمه دي 20 قسمه د پروټین چې کوم دی دا د امینو اسید نه جوړ دي امینو اسید از د یونټ اف پروټین نو اوس د امینو اسید څو قسمه امینو اسید دي 20 قسمه دا 20 قسمه امینو اسید په مختلف قسمه ترتیب په مختلف قسمه نمبر په مختلف قسمه انګلو په مختلف طریقو باندې راوځي کېږي او 100,000 اف ډیفرنٹ ټایپس اف پروټین جوړي ځکه په مختلف نمبر او په مختلف سیکوینس راوځي کېږي نو پروټین د امینو اسید نه جوړل او دغه امینو اسید څو قسمونه دي 20 قسمه امینو اسید دي زمونږ خپل باډي خبره کوم نو دغه رنګې دا یو کاربوهایډریټ شو فرض کا سیلولوز شو یا موږ به وایو ګلایکوجن شو 1 2 3 4 5 6 7 8 and so on دا یو لانګ چین دی د کاربوهایډریټو فرض کا دا ګلایکوجن شو کوم چې زمونږ په لیور کې چې دي سټور دي دا ګلایکوجن شو اوس دا ګلایکوجن چې کوم دی 100,000 اف دغه نه جوړلی یونټ نه جوړلی دا یونټ نمبر 1 شو 2 3 and so on ښه نو اوس دې کاربوهایډریټ ته ویلی کېږي سټوډنټس پولیسیکرایډ ځکه چې په کم سیکرایډ کې چې د لسو نه سوا یونټ موجود دي مور دین 10 د 10 نه سوا هغه ته یو لانګ چین جوړي هغه ته پولیسیکرایډ وایي اوس فرض کا د دې پورې یو چین دی د 1 2 3 4 دې ته ویلی کېږي اولیګوسیکرایډ ځکه دا یونټ راوځي شوي دي خو لیکن 1 دا یو دا دې کاربوهایډریټ ته ویلی کېږي مانوسیکرایډ
د کاربوهایډریټ ته ویل کېږي مانوسکراید. نو دا کاربوهایډریټ موږ څه کو بروک ډاون کو. نو 1 2 3 4 5 و د ځان یونټ ته ویل کېږي مانوسکراید. سټوډنټس زه راتلم مانوسکراید ته، ځکه په دې کلاس کې به موږ مانوسکراید صرف ډسکس کوو. نو واټ از مانوسکراید؟ Units of carbohydrate is called monosaccharide. Simple sugar is called monosaccharide. د carbohydrate چې کوم یونټ دی هغه ته ویل کېږي مانوسکراید. لکه دا مې ګلوکوز سم څه ګلوکوز راوځي شو. تاسو ته مې ویل چې ګلوکوز څه دی؟ ګلوکوز دا ګلوکوز دی، دا 6 کاربن کمپاوند دی. سم څه ګلوکوز راوځي شو، یو لانګ چین جوړ کو چې د هغه نمبر د 10 نه سوا دی، هغه ته پولسکراید وایي. پولسکراید او اولیګوسکراید په دې به ځان نه کلاس اخلو. خو لیکن اوس د یو ګلوکوز ته یو ګلیکټوز ته یو فرکټوز ته ځان نه ته ویل کېږي څه؟ مانوسکراید. نو کله چې مونږه دا ډایسکراید دی، په دې کې یو یونټ دی او 2 یونټ دي. دا چې کله موږ ماتو دې ته ویل کېږي هایدرالیسیس، ځکه دا چې دی دا ډایسکراید دی. نو ځان نه چې کله شو دا اوس مانوسکراید نمبر 1 مانوسکراید نمبر 2. دا چې کوم دی مزید د دې بریک ډاون نه کېږي، مزید دا نه ماتېږي، مزید د دې بریک ډاون نه کېږي، ځکه چې دا ګلوکوز او دا ګلیکټوز راوځي شوي نو دا د یو بل نه جدا کېږي، خو لیکن دا ګلوکوز په منځ خو نه ماتېږي. نو یونټ اف کاربوهایډریټ is called monosaccharide. simple sugar is called monosaccharide. د دې خصوصیت څه دي؟ دا به مور سویټي، ځکه چې کله دا ګلوکوز په ډېر مقدار کې راوځي کېږي نو په دې کې څه کېږي؟ د دې چې کوم سویټنس دی، کومه پراپرټي ده هغه څه کېږي؟ لاس کېږي. نو اولیګوسکراید به لږ خوږي، دا به د سره خوږ نه او دا به د ټولو نه خوږي. څومره چې کاربوهایډریټ راوځي کېږي هغه د خوږوالي پراپرټي څه کوي؟ ختموي. نو هایدرالیسیس فردر، نور ماتېږي نه ماتېږي، دا راوځي شوي دي، دا مات کا، دا به ځان نشي، دا به ځان نشي، دې ته د ځان ته ویل کېږي مانوسکراید. نو نور فردر بریک ډاون نه کېږي. ایزیلی واټر سالوبل، واټر کې اسانه سره حل کېږي. چینی ته ور واچوه، اوبو ته ور واچوه. اوکې، دغه رنګې کاربن نمبر 3 to 7. وسو څنګه چې موږ ویل چې په پروټین کې چې کوم دی 20 قسمه امینو اسید دي، دغه رنګه کاربوهایډریټ چې کوم دی د 15 قسمه څه نه جوړ دی؟ د 15 قسمه یونټ نه جوړ دی. لکه دلته کې تاسو وګورئ ټرایوز، ټیټروز، پینټوز، هیګزوز، هپټوز. دا 15 قسمه یونټ په مختلف قسمه طریقو په مختلف قسمه نمبرو راوځي کېږي او مختلف قسمه کمپاوند جوړوي، مختلف قسمه کاربوهایډریټ جوړوي. سټارچ، ګلایکوجن، سیلولوز، هیمی سیلولوز، پیکټین، ویکس لاک سبسټانس، انډسټریل سویټنر شو وغیره. نو دا چې کوم د یونټ دي، نو ټرایوز د ټولو نه سمالست کاربوهایډریټ دی. تاسو وګورئ سمالست لکه اگزامپل اف مانوسکراید یونټس اف کاربوهایډریټ. ټرایوز چې کوم دی د ټولو نه وړوکی کاربوهایډریټ دی. دلته کې تاسو وګورئ په دې کې 3 کاربن دي. په ټرایوز کې به 3 کاربن دي، کاربن نمبر 1 2 3 1 2 3. په هپټوز کې به 7 کاربن دي. لکه څنګه د ټولو نه سمپلست کاربوهایډریټ آوټ اف آل کاربوهایډریټ کنټین 3 کاربن. تاسو وګورئ C3H6O3 C3H6O3 دا څه ده؟ فارموله ده. تاسو وګورئ زما د کیمرا چې کوم دی لږه خړه ده، پته نه لګي چې ولې خړه ده. اوس د ټرایوز چې کوم دی په 2 قسمه شکلونو کې اوسېږي. ټرایوز چې کوم دی سټوډنټس په 2 فارمه کې موجود دی. یا به د ټرایوز ګلایسیرل ډیهایډي یا به ډایهایډرکس اسیټون حق کاربن دی 1 2 3 1 2 3. اوس کو په دې ټرایوز کې فنکشنل ګروپ الډیهایډ دی کنه، نو ګلایسیرل ډیهایډ وته وي، او چې ته پکې کیټون وو بیا وته ډایهایډرکسي اسیټون وي. نو دا د ټرایوز چې شو قسمونه شو. دلته کې به صرف تاسو ساتئ ټرایوز به یاد ساتئ او هیګزوز به یاد ساتئ د F.sc په لیول باندې. نور پینټوز، ټیټروز او هپټوز دا به سکپ کوئ، دا په پیپر کې نه راځي، خو زیاتر به چې کوم دی تاسو هیګزوز یاد ساتئ. لکه دلته کې تاسو وګورئ ټیټروز چې کوم دی هغه مانوسکراید دی چې په هغه کې 4 کاربن پکې، نو C4H10O3 C4 اوکې C4O4. نو ایرایترولوز دا د دې قسمونه دي. ایرایتروز کې الډیهایډ دی، ایرایترولوز کې کیټون دی. څنګه چې دا شو
ضرورت نشته خیر دی. پینټوز کې تاسو ګورئ پینټوز 5 کاربن مونوسیکراید دا یونټ نمبر 3 شو. C5H10O5 رایبولوز شو. C5H10O4 ډي اکسي رایبوز شو. څنګه چې وختي تاسو ته ما ویل چې دا څه کوي 2:1 دا نه پالو کوي. دا هغه کمپاوند ده. اوکې نو رایبوز ډي اکسي رایبوز دا په ډي ان اے کې موجود دي او رایبولوز چېرته موجود دي رایبوز سوري یو رایبوز دی دوه کمپاوند دي د دې دوه قسم دي رایبوز او رایبولوز. نو رایبوز چې کوم دی په ار ان اے کې او رایبولوز ځان نه کارونه دي. اوس د رایبوز نه چې کله یو اکسیجن لاس شي بیا هغه ته ډي اکسي رایبوز وي او دا په ډي ان اے کې موجود دي. خیر د ډیټیل سره به وایو. هیګزوز راشي د ټول نه موست کامن کاربوهایډریټ چې کوم دی هغه هیګزوز دی لکه ګلوکوز ګلیکټوز فرکټوز او مینوز. خیر دی د مینوز د یادولو ضرورت تاسو ته نشته دی. نو د هیګزوز چې کوم دی د ځان سره یاد ساتئ دا په څو شکلونو کې دی 4 شکلونو کې C6H12O6 کوم چې کامن دغه دی مونوسیکراید دی. نو دا چې شو C6H12O6 دا د ګلوکوز فارموله ده. C6H12O6 دا هم C6H12O6 د ټولو چې کوم دی سیم فارموله ده خو لیکن ولې د یو بل نه ډفرنټ دي. اوس راځو دغه رنګه هیپټوز چې کوم دی په دې کې 7 کاربني. نو اوس راځو چې دا چې کوم دی دلته کې تاسو وګورئ کنټین نمبر اف کاربن 2 کاربن 3 نه والا کاربن 7 پورې اوز ان نیم لکه پینټوز اوز نو دې په ان کې راځي اوز دا چې کوم دی classification show on the basis of number of carbon was classification on the type of functional group. دلته تاسو وګورئ د الډوز شوګر هغه شوګر ته ویل کېږي چې په هغې الډیهاید ګروپ موجود دي او کیټوز شوګر هغه ته ویل کېږي چې په هغه کیټون فنکشنل ګروپ وي. نو د کاربن په لحاظ سره 3 ټرایوز ټیټروز پینټوز هیګزوز هیپټوز او د فنکشنل ګروپ په لحاظ سره الډوز کیټوز. This is the monosaccharide. Okay, all carbon contain OH group except carbon number 1 دا تاسو ته ما ویل خیر دی. ښه اوکې وسو دا ګلوکوز او ګلیکټوز په دې کې هم الډیهاید ګروپ موجود دی په دې کې هم الډیهاید دی. دا د یو بل نه په څه ډفرنټ دي سیم ټو سیم سټرکچر دي خو لیکن both glucose and galactose only different at carbon number 4 ځکه چې کاربن نمبر 4 کې تاسو وګورئ په ګلوکوز کې OH ګروپ رائټ سایډ دی او په ګلیکټوز کې OH ګروپ لیفټ سایډ دی. نو دا پکې صرف ډیفرنس دی ځکه الډیهاید ګروپ OH سیم ټو سیم خو لیکن صرف OH دلته دی او OH دلته دی. نو دا د ګلوکوز او د ګلیکټوز منځ کې ډیفرنس شو. دا خو مکمل ډیفرنٹ دی ځکه چې دا څه دی په دې کې خو کیټون ګروپ دی. نو this is the concept of monosaccharide. نو یونټ اف شوګر ته ویل کېږي سمپلسټ کاربوهایډریټ ته ویل کېږي مونوسیکراید. اوس دا مونوسیکراید راوځي کېږي څنګه چې ما تاسو ته ویلو ګلوکوز راوځه کا دا چې کوم دی یا به ډایسیکراید جوړي یا به پولیسیکراید دا بیا بروک ډاون کا نو واپس پتی مونوسیکراید څه شي جوړ شي. د پراسته ویل کېږي هایدرالیسیس وشو. د دې مزید هایدرالیسیس نه کېږي ځکه سمپل فارم دی. هایدرالیسیس څه ته وایي چې دوه هایدرالیسیس تاسو ته ما ویلي کنه یو کنډنسیشن ریاکشن دی یو هایدرالیسیس چې دا راوځي کېږي کنډنسیشن ریاکشن او چې دا یو بل جدا کېږي د هایدرالیسیس وي. اوکې ها دا وشو دوه پیجه وشو. اوس راځو سټوډنټس بلکې درې پیجه وشو. ښه اوس راځو سټوډنټس chemical structure of monosaccharide. د monosaccharide chemical structure. نو monosaccharide چې کوم دی سټوډنټس ځینې monosaccharide چې کوم دي دا چې دا به open chain کې او some are ring chain. ځینې open chain کې دي ځینې به په ring chain کې تاسو دلته کښېنئ. ځینې به right handed دي او ځینې به left handed sugar. اوس به وایو some are alpha and some are beta. اوس راځو څنګه open and ring chain. دلته کې تاسو وګورئ سټوډنټس دا یو پینټوز دی رایبوز دی پایو کاربن شوګر دی. دا یو خبره یاد ساتئ چې کوم مونوسیکراید دي دې کې هیګزوز 6 کاربن کمپاوند او پینټوز دا چې کله موږ اوبو ته ور واچو نو دا به څه کوي د دې شکل نه به دې شکل ته کنورټ کېږي دا به یو رینګ جوړوي. These are the only monosaccharide.
نور چې کوم دی هم رینګ پام ته اوړي خو لیکن زیاتر چې کوم دی دا اوړي زیاتر نور چې کوم دی داسې خاص نه اوړي. نو دا څنګه رینګ پام ته اوړي تاسو وګورئ سټوډنټس دا دلته به بانډ جوړیږي د کاربن د دلته کې تاسو وګورئ دا ډاټ ډاټ تاسو ښکاري دا کاربن نمبر 1 به چې کوم دی د کاربن نمبر 4 به د کاربن نمبر 1 سره بانډ جوړ کړي او د کاربن نمبر 4 نه به او ایچ ګروپ لاړ شي کاربن نمبر 1 ته. تاسو وګورئ کاربن نمبر 1 او کاربن نمبر 4 بانډ جوړ کو خو چا راځي کړلو اکسیجن راځي کړلو د اکسیجن چې کوم دلته کې تاسو وګورئ کاربن نمبر 4 نه بانډ شروع شوی اکسیجن پر راغلی دی اکسیجن پر راغلی بیا د اکسیجن شروع شوی د کاربن نمبر 1 پورې د اکسیجن شروع شوی د کاربن نمبر 1 پورې او او ایچ ګروپ چې کوم دا او ایچ ګروپ دلته کې کاربن نمبر 1 ته راغلی کوم چې شیفټډ او ایچ شو شیفټډ او ایچ نو دا یو رینګ جوړ کړو کله چې دا موږ واټر ته ور واچو نو دا به رینګ جوړي اوپن چین رینګ چین اوکې. دلته کې تاسو وګورئ سټوډنټس دا چې کوم دی ګلوکوز شو نو دا غرنګي د دې بانډ بک د چا منځ جوړیږي بانډ بک کوم دی سیکنډ لاست دلته کې د کاربن نمبر 5 په منځ کې 1 2 3 4 5 6 د کاربن نمبر 5 اولنې کاربن نمبر 4 اولنې نو دا غرنګ پینامینه به وشي د او ایچ ګروپ بدل د ترانسفر شي او د کاربن نمبر 1 2 3 4 5 او 6 نو د کاربن نمبر 1 او د 5 منځ کې به بانډ جوړ شي د اکسیجن په مدد سره او د او ایچ ګروپ چې کوم دا او ایچ ګروپ به دستا شپ شي کوم چې دا او ایچ ګروپ د تاسو دلته کې اینه ها دا یو رینګ شکل شو. اوس راځو سم ار رائټ هاند اند سم ار لیفت هاند دلته کې تاسو وګورئ نو رائټ هاندډ دلته کې تاسو وګورئ ویر از مای انذر پیج ها وسو سټوډنټس بل پیج څه شو دا دی ها اوس راځو الفا شوګر او بیټا شوګر الفا شوګر څه ته وایي بیټا شوګر څه ته وایي څنګه سم ار الفا سم ار بیټا نو کله چې this arrangement only acceptable for ring chain carbohydrate صرف د رینګ چین لپاره دا acceptable دی خو چېرته او ایچ ګروپ په کاربن نمبر 1 باندې برو هغه ته ویل کېږي چې ته ډاون وړو هغه ته الفا وي او چې ته او ایچ ګروپ لاندې وو دلته کې تاسو وګورئ و دا او ایچ ګروپ په کاربن نمبر 1 باندې په رینګ شیپ کې بره وو هغه ته بیټا شوګر وي او دا او ایچ ګروپ لاندې وو هغه ته الفا شوګر وي نو بیټا بره بیټا بره اوکې نو دا چې کوم دی الفا شوګر او بیټا شوګر کانسپټ شو. اوس راځو رائټ اینډ لیفت هاند ته رائټ هاند شوګر څه ته وایي لیفت هاند شوګر څه ته وایي نو دوه کنسپټ دي یو به چې کوم دی موږ په ښه رائټ هاند شوګر سټوډنټس څه ته وایي او لیفت هاند شوګر هغه شوګر چې هغه پلین پولرایز لایټ څه کوي رائټ سایډ ته وایي هغه ته رائټ هاند شوګر وایي او هغه شوګر چې هغه پلین پولرایز لایټ لیفت سایډ ته وایي لکه دلته کې تاسو وګورئ دا یو کاربوهایډریټ شو د کاربوهایډریټ یو ماس دی په دې باندې لایټ راولوېدو کو دا لایټ چېرته رائټ سایډ ته لاړې دا رائټ هاند شوګر شو او کو دا لایټ چېرته لیفت سایډ ته لاړې دا لیفت هاندډ شوګر شو دا ولې دا ځکه اوس موږ راځو چې دا ولې داسې کېږي ښه دلته کې سټوډنټس تاسو وګورئ آیسومر څه ته وایي هغه کمپاوند د مالیکول ویچ هیو سیم مالیکولر فارمولا اینډ ډیفرنٹ سټرکچر فارمولا دا به تاسو په سیکنډ ایئر کې په کیمستري کې په ډیټیل سره وایي چې څنګه سټرکچر فارمولا او سیم مالیکول فارمولا سیم سټرکچر فارمولا ډیفرنٹ دي دلته کې تاسو وګورئ که نه کوم چې تاسو ته ما ویلي وو 1 2 3 1 2 3 لکه څنګه چې تاسو ته ما ویل دلته کې تاسو وګورئ د دې ټولو سټرکچر فارمولا سیم ده مالیکولر فارمولا مطلب نمبر اف هایدروجن اکسیجن کاربن په ټول کې سیم دي خو لیکن سټرکچر فارمولا ډیفرنٹ ده ځکه په دې کې کیټون دی په دې کې چې کوم دی او ایچ لیفت سایډ ته دی په دې کې چې کوم دی او ایچ رائټ سایډ ته دی نو دا رائټ هاندډ شوګر شو چې په هغه کې او ایچ رائټ سایډ ته دا لیفت هاندډ شوګر شو چې په هغه کې او ایچ لیفت سایډ ته تاسو یې نه او دغه ننګ چې کوم دی د پرکټوز لپاره ځان ارینجمنټ دی تاسو دلته کې وګورئ نو سټیرو آیسومر څه ته وایي سپیشل ټایپ اف آیسومر ان ویچ مالیکول هیو د سیم مالیکولر فارمولا کوم چې تاسو ولیدل دا پکې کاربن نمبر 4 او ایچ
او کاربن نمبر 4 OH دل راځو هو سیم مالیکول فارمولا ټول مالیکولر فارمولا سیم ده لیکن ډیفرنٹ ارینجمنت اف اټم مالیکولر فارمولا سیم ده د ټولو د او د دی دا چې کوم دی څه شو دا چې کوم دی ګلوکوز شو او دا ګلیکټوز شو چې تاسو ته ښکاري مور کلیرلی ځکه په دې کې OH ګروپ لیفټ سایډ دی نو کله چې په دې باندې لایټ راولويږي سیده لایټ پلین پولرایز لایټ کله چې هغه لایټ په هغه په سیده پلین کې نو کله چې په دې باندې یو پلین لایټ راولويږي نو هغه لیفټ سایډ ته تاوي بیکاز اف OH ګروپ کله چې په دې باندې پلین پولرایز لایټ راولويږي سیده لایټ نو دا به رائټ سایډ ته تاوي بیکاز اف OH ګروپ ان رائټ نو ګلوکوز چې کوم دی رائټ هینډډ شوګر دی ګلیکټوز لیفټ هینډډ شوګر دی ځکه چې دا به ګلوکوز به لایټ چې کوم دی رائټ سایډ ته تاوي دا به لیفټ سایډ ته تاوي دس از د رائټ هینډډ شوګر اینڈ لیفټ هینډډ شوګر کانسپټ اوکې بل کانسپټ آسان کانسپټ چې کوم دی یو خو چې کوم دی دا چې کوم دی د اوپن چین لپاره کانسپټ شو چې رائټ سایډ ته او لیفټ سایډ ته دلته کې تاسو وګورئ دا اوس مونږ رینګ پام ته واړم دا مونږ رینګ پام ته واړم نو کله چې کاربن نمبر 1 په رائټ سایډ هغه ته رائټ سوري لږ غلط شوی و چې دا سټرکچر دا یو دی او دا سټرکچر دا یو دی نو چې کله اسیمیټریک کاربن لیفټ سایډ ته هغه ته لیفټ هینډډ شوګر وای او چې کله اسیمیټریک کاربن رائټ سایډ ته هغه ته دا لیفټ سایډ ته دی دا چې کوم دی دا سټرکچر دی او دا چې کوم دی دا سټرکچر دی نو رائټ سایډ ته لیفټ سایډ ته نو اسیمیټریک کاربن ته سټوډنټس هغه کاربن چې هغه ته 4 ډیفرنٹ ګروپ اٹیچ دلته کې تاسو وګورئ دا کاربن نمبر 1 شو OH یو قسم ګروپ H دوه قسمه ګروپونه کاربن درې قسمه ګروپونه او دلته کاربن دا اسیمیټریک کاربن نه دی دلته کې تاسو وګورئ اکسیجن یو قسم ګروپ کاربن دوه قسمه ګروپ هایدروجن درې قسمه ګروپ کاربن نه دا سیم ټو سیم اٹیچ رااله کاربن او کاربن اٹیچ نو دا سیمیټریکل کاربن دی نو دا اسیمیټریکل کاربن دی یو قسم ګروپ بل قسم ګروپ بل قسم ګروپ بل قسم ګروپ نو دا اسیمیټریکل کاربن دی دا اسیمیټریکل کاربن دی نو چې کله اسیمیټریکل کاربن رائټ سایډ ته راشي په رنګ شیپ کې هغه ته رائټ شوګر وای او کله چې لیفټ سایډ ته راشي هغه ته لیفټ شوګر وای ښه دا خو وشو رائټ او لیفټ شوګر اوس راځو سټوډنټس MCQs ته MCQs به کوم دی زیاتره تاسو په خپل ریډ کوئ تاسو وګورئ دلته کې The biological molecule which is mainly in normal body condition used for energy production زیاتره د انرژي پروډکشن لپاره څوک استعمالېږي کاربوهایډریټ دی که نه په نارمل کنډیشن کې ځکه پروټین هم لیپډ هم انرژي راکوي پروټین هم انرژي راکوي کله ځکه د سټارویشن په دوران کې کله چې زموږ په باډي کې خوراک کم شي لکه سړی روژی خو لیکن نارمل خبره ده په نارمل کې کاربوهایډریټ راکوي which of the following molecule is only used for energy production مینوز فرکټوز ګلوکوز صرف او صرف ګلوکوز به موږ د انرژي لپاره څه کوو استعمالوو بل چې کوم دی فرکټوز به چې کوم دی هم ګلوکوز ته اوړي د ضرورت مطابق دغه رنګ تاسو وګورئ نمبر اف فنکشنل ګروپ ان any of carbohydrates سوی نمبر اف فنکشنل ګروپ به چې کوم دی 3 or more than 3 یا به 3 یا به 3 نه سوای څنګه چې تاسو دلته کې وکتل چې د 3 نه کم نشي کېدلی 1 2 او 3 ته کې OH اٹیچ ده کنه OH اور H نو 1 2 3 1 2 3 د 3 نه کم نشي کېدلی نو یا به 3 او یا به 3 نه سوای اوکې type of functional group in any of the carbohydrate two قسمه functional group دو قسمه in carbohydrate hydrogen and oxygen present in the ratio 2:1 which of the following carbohydrate is in which hydrogen and oxygen do not have the ratio okay نو څوک دی deoxyribose ځکه په deoxyribose کې 2:1 خو نه کېږي که نو کوم کاربوهایډریټ دی په دې کې هم کېږي په دې کې په دې کې نه کېږي smallest and simplest carbohydrate is glyceraldehyde or dihydroxyacetone ځکه دا triose چې دی 3 carbon compound دی okay which of the following unit is unit which of the following units are carbohydrate sucrose mannose maltose
سکروز چې کوم دی ډایسیکراید دی، مالټوز ډایسیکراید دی، سٹارچ پولیسیکراید دی، لیکن مینوز مانوسیکراید دی، مانوسیکراید دی. اوکے. Which one of the following carbohydrate undergo hydrolysis? Undergo hydrolysis. So, glucose, monosaccharide, fructose, monosaccharide, ribose, monosaccharide, लेकिन maltose disaccharide. نو په دې کې به hydrolysis کیږي، further breakdown به کیږي. The most abundant organic compound in the world is the carbohydrate. starch په شکل کې، ځکه چې څونه بوټي دي، ونې بوټي دي، هغه carbohydrate starch cellulose hemi cellulose دی. اوکې. Glucose and galactose are aldose sugar while okay. The empirical formula is that okay. Which one of the following carbohydrate do not follow the نو څوک نه فالو کوي؟ نو deoxyribose نه فالو کوي کنه. Pentose and hexose are most common monosaccharide. Okay. Which one monosaccharide are part of nucleic acid؟ nucleic acid کې څوک موجود دي؟ glucose دی، heptose دی، pentose دی، نو pentose. Okay. دا به موږ ان شاء الله وایو څنګه pentose موجود دی. Most commonly used monosaccharide is glucose. Hexose have 4 isomeric form: glucose, fructose, galactose and mannose. لیکن دا پکې نه وی دی. Our body can digest only D sugar because nature produce enzyme. صرف D sugar موږ باډي چې کوم دی صرف D sugar digest کوي، ځکه او left handed sugar چې کوم دی دا naturally دی. D sugar چې کوم دی کوم چې right handed sugar دی. D مطلب right handed sugar. دا چې کوم دی موږ باډي په خپل باندې جوړي، زموږ باډي نه جوړي، پلانټ جوړي، خو زموږ باډي ډایجست کوي. D sugar is right handed sugar. D sugar is naturally L sugar reverse part. L sugar د ټول الټا دی. L mean left handed sugar, D mean right handed sugar. In most general cases pentose and hexose form ring chain upon an dissolving. Okay. Beta sugar have OH upward and carbon number 1 while alpha have downward. Okay. So subscribe my channel, share with your friends. Okay. So support me.